عشق مبارک فلم په حواله خو بار بار مونږ خبره کوو، د هر فلم په حواله کو هغه سونګ ریلیز شي، هر سیز ریلیز شي، مونږ د کتونکو سره لازمی ویډیو شریکو. خو نن د عشق مبارک د یو سونګ په حواله به در سره خبره کوم چې نن هغه ریلیز شوی دی. زه زید تر ویډیوګانې د څلورمې پنځمې ګانې پورې کوم، خو نن چونکې د دغه فلم شپږمه ګانه ریلیز شوې ده، سونګ ما ته خو هم ښکاره شو چې دغه فلم یو ټایټل سونګ دی. دغه پاول در سره ویډیو کوم، نو ویډیو لازمی ده پوره وګورئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هو ګرانو پښتنو، د نوې ویډیو سره یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. عشق مبارک چې په ناز سنیما پېښور کې او پر نیو سنیما کراچۍ کې چې پبلک ډېر زیات او بهترین ریسپانس هم ورکو، یو ټایټل سونګ نن هغه ریلیز شوی چې په دغه فلم سونګ ټایټل هم دی او ورسره د سونګ ټایټل هم داسې دی عشق مبارک، او د فلم نوم هم عشق مبارک دی، نو په دې ته ټایټل ویلی کیږي چې په بسما چوہان او په جهانگیر جانی باندې دغه پکچر آئی شوی چې ډېر زیات په یو ښکلی لوکیشن او د رئیس باچا بیا یو بهترین آواز. زه به دا ویم چې یو بهترین پروډکشن زرغون ټی وی چې د دغې دا شپږمه ګانه هم ریلیز شوه. د نورو فلمونو د سو درې ګانې ریلیز شوي دي او د سه څلور ریلیز شوي دي، هیڅ په پته پوه نه شو. خو نن د اختر پنځمه ورځ ده، د عشق مبارک شپږمه ګانه نن ریلیز شوه، او دغه نور پروډکشنو والا دغه اوږده دي تر اوسه پورې هغو سونګ نه اپلوډ کوي. څه وجه ده؟ هیڅ په حساب کتاب باندې نه پوهېږو، خو د فلم نه دومره پبلک راغی چې ډېره زیاته مینه ورکړه جهانگیر خان ایز اے هیرو ایکسپټ کو. او دا ټایټل سونګ د دې آل سونګ په داسې مدم میوزیک سره شوی دی چې کتونکي هم هغه میوزیک خوښ کو، او دې ګانې ته خلکو انتظار هم کوو. زه زمانه په واټساپ باندې ډېرو کتونکو رابطې کړي چې یاره دغه ګانه به کله ریلیز کیږي. دا ګانه اصل کې په ټریلر کې وه د فلم، نو په دې وجه خلکو خوښه کړې وه او خلکو یې تپوسونه کول. نو نن هغه ګانه ریلیز شوې ده، مایشي زه خپلو کتونکو سره په دغه باندې یو څو خبرې وکړم. اسما را کړې اجازه، تر الله پامان.